ځان خو به بخنې ته جوړې که نه او زه دا ووایم ګناه کوم یاره خدای به ما وبخي ګناه کوم یاره ما به خدای وبخي الله په دې خبرو ډېر ناراضه کېږي که په دې تمه کېني چې زه به ګناه کوم ما به خدای بخي فرمای نه د مسلم شریف حدیث مبارک دے اللہ رب الجلال جل جلال محبوب فرمائی چھ اللہ رب الجلال فرمائی زما بندن چکل گناہ خوشی کل ددن جی گناہ زمان در طول لکے دیشی او دے گناہ پسی رسولہ سنبور دگی جی مولا کریما زپوین شما بندائی ما نفس را بانے غلبوں کرلا مولا کریما ما تبخنو کام رب لا دعالو فرمائی چی گورا زما بی بندت دا پتشت چی زما دا سی رب لے چی بخن کئی اغا غفور الرحیم نے فرشتوں کو سی ماں بخلو سمود میز کی دی رشید انسان بیا گناہوں کی انسان جی بیا اے مولا کریم اپن شما یو عظیم گناہ یو عظیم غلطی ران او شملا رب لا ذال جل جلاله ما تبخنو کا بیدہ الہ العالمین فرمائی چی گورا زما بی بندتا پتا شتا گورا خچ زما رب شتا دے زما خودے آواد رانگے زما رب شتا دے گورا پونش انسان دے کتائی تو شوا فرشتو گواو سیما او بخلو لازم آری خبرو بدا مقصد چی منگ با گناہ کو بیا پا توبہ و باسو لکہ دا مقصد دے بیا در سان توبہ و بازی وقت بکی تیر شی سمود باتن بیا گنوشی بیا وی مولا کریم پشو نیمام تردگ دے مطور چی دے پترین ظلم اللہ رضو جلال ترجو کی رب لادال فرمائی فرشتو گو اسی گور زمادی بندت پتد چی رحیم و کریم باشا مشت دے دے پا ما ایمان لری ما دے و بخلو اکثر دا مسئلے کہو نہ پا ممبر بانے نہ کہو حدیث مبارک دے رسول اللہ مبارک خودی سر سڑے بیا سڑے ورشی دے سر سڑے جی زمان پا خبر اپنے شوئے خو اغا گناہ چے تعلق دا اللہ دا حقوق سرائی چے تا پی اور ازبانے دا پردی پٹی نا پانڈ رو تڑی خدای پوشے وینے تو پڑھن بھی ظلم دیا نباقی پڑھن بھی ظلم جی پردی مال دیا روڑے دیا اسنا